لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، ان الحمد د سعودي عرب په مکی مکرمه کې 2 میلیون مسلمانان د حج په مراسمو کې برخه اخلي. د حج مناسک به د اگست له 19 تر 28 تر سره شي. حاجیان په مکه کې د لمانځه وروسته به سبا د عرفات غونډې ته ځي. د دې وروسته به مزدلفې ته ځي او شیطانان به په کاڼو ولي. حاجیان به درې ورځې په مینا کې تیروي او د حج په آخري ورځ به قرباني کوي. سعودي چارواکو د حاجیانو امنیت او نورو سهولتونو لپاره انتظامات مکمل کړي دي او په ځانګړې توګه یې په مینا کې حفاظتي ګامونه پورته کړي دي. د نور هیوادونو په ګډون له پاکستانه او افغانستانه هم لکونه کسان حج ته تللي دي. د حج تر بشپړېدو وروسته حاجیان مدینې منورې ته ورځي او هلته په نبوي جومات کې لمونځ کوي. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا